داغین با چی دی یورو سوال کرده دی چی زمنگ پا جمعات کی سپیکری لگی دلی چی داغا بحر تا آوازو باسی نو دا سپیکری منگ استعمال ولیشو پا اعلان کی دیوشی دا پارا چا غور رک شوی او کدغا نی جایز نو بیا منگ پا پانا بند لکل کولیشو او کنا چی پا جمعات کی ولگو الجواب جمعات کی دیسی اعلانو نکول پس سپیکرو باندی جی پلانه شو رک شوی دا پلانه و رک شوی دا ندی جائز. حدیث کی در عزیز رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی پس ای مسلم کی دا حدیث تا غوگو تا کیری من سمع رجولا ینشد ضالتا فی المسجد کلچی او سڑے پا جمعات کی اعلان کی دی و رک شوی شید آراو تا واوری دونو تبو تا لا ردها اللہ علیک اللہ دی تا تا سر رواپس نکی دا بو تا وی دا دین دی او کداری رو رومی چی خپل رور دی ولاری اعلان کی نو سبو تا وی اللہ دی تا سر ملاو نکی غیرت تا اللہ دا پارا دغشا رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی کتاسو پا جمعات کی سو کولی دو من یبیعو او یبتاعو سی شیخ خرسی یی اخلی پا جمعات کی خم خامخ بوتو الہ اربح اللہ تجارتک اللہ دستا پا دی تجارت کی دسر گٹا وانا چاہی جمعاتو ندیر پر نہیں جوڑ شی چی پا دی کب سامان خرسی گیا غستے کی گیا پا دی کب اعلانو نکی پلانے شو رک شو کتا چاہی راش او زمانگا وقت گب جوڑ کلے او بگید ہر شی اعلان کی زکیلی کیو مکور کی ناسو ایز نحنی و بجی آش پی کرلا آش گڑزائی تیو اس تمائزا چکر سوک و مڑی دا دا مڑی دا اعلانو نم سیئی نیدی بس پی کرو کی نا مائزا سوک و مڑی نو غگ موتا کیخو اللہ مبخا دا دا بجلی دا ٹرانسپر مر چلی دا نوے ولگی دیس اللہ گزارا کوئی ما چې اوس دې موزن پسې ورشم ورته ووایم چې دا سپیکر ستا په کور لګو د هغې نه اعلان کوو اجازت به راکې را به کې اجازت د ده د کور نه به د اعلان اجازت ماله راکې ولې ځکه چې خپل کور ورته درون ښکاري دا بې ایمانه د الله په کور کې ټرانسفورمر خبرې کوي او که ولا بندی را بندی یا سکار کی دے دا پارا با میلان پس بگا اللہ و بخوا ولا پلانی طرف تا دا که ولا بندو دا وستا پا کور کی دا اعلان کوا ہے خس پی کر بوالو ستا پا کور بے ولا گو وس اعلانو نبا کوا نی منی دا سر والا که دا سر او منی ولی زکی جرخ پل کور و سر قدر دے خود دا اللہ کور دے ندلت دی اعلانو نکی پا دی مبارک ملک کی تو چھتے جمعات کی سیلان دی سوری زلے نا ولی زکی چیدہ جمعات دا اللہ دا بندگی دا پارا دے نا دا اعلانون دا پارا اعلانون دا رو سپیکر شتی یو سپیکر بہر ولگوئی پروڑ کی دا اعلانوش بازار کی دا اعلانوش او دی کسا حرج بازار کی اعلان نیشی کی دیس بازار پا منز کی دا اعلانوش سپیکر بانی چا اللہ مبخا دیسی دیسی چھے منگت ملاو شو سے ضرورت تھی جمعات کی تیلان کی بیدہ رو ہوئی چکا پانا ولی کو خبرم آگا دا خکور تا بدروازہ را ندی بکڑکی ولی را لی دا میں اعلان دے کنا پا پانا دیلی کلی دیلی گولای دے پا جمعات کی دا میں اعلان دے دا میں نارواتی بلکہ یو دقیق و باریک خبر رہتا ہوں کم یو نیم کسی جر کے بھئی جمعاتوں کے باکسر تاثری دلی دی میں حراب سر بھئی چابی زوڑن دکڑی یا بھئی بل سے شئی خو دی لیکن دا سری لیکن منگ اعلان نیشو کول دا چانا او رکشی دلتا بھی خو دا دلتا یہ خو دا اعلان دے کنے دے تاوستا ہے نا سامان مخی تلتا زوڑن دول اعلان دے کنے دے اعلان دے نو ایسو کو جمعات دروازین بہر توزا ہم پا دا قضی کی اعلان ہوکا جسم کی دیش بلکہ خکولی طریقہ دی اعلانون دا دا چرا بازار پا منز کی دی کی دا کیلی بازار دے کنا بازار کی دیش طول بطی خبرش سر دا اعلانون دا جمعات ترولی دا اللہ کور ترولی واللہ اعلم دا ورو سوال کردے چی
کله مؤذن اقامت کوي نو په کوم ټیم کې موږ له ودرېده پکار دی او صفونه کله برابرول پکار دی؟ الجواب بعض علما دا وایي چې کله مؤذن الله اکبر وایي ته به پاسې اقامت کوي، بعض وایي قد قامت الصلاه کې به پاسې او بس سوی بس سوی. خو صحیح خبره دا ده چې په دې کې خبره الحمدلله فراخه ده. خبره څه ده؟ فراخه ده چې کله امام مؤذن اقامت شروع کو کله قد قامت الصلاه سره پاسې، کله الله اکبر سره پاسې، کله حي على الصلاه سره پاسې، خو په دومره اندازې کې پاسې ده پکاري چې تکبیر تحریمه لاندې کې اولنې الله اکبر او صف برابر کې. دا بعضو به داسې ډډې لګوري ناست وي ګوري به نېغ نه، نو مؤذن به اقامت ختم کې الله اکبر به کې وویلی شي دی بیا را روان دی را منډې وي. دا غلطه طریقه ده. الا دا چې امام رانه نه وځي نو حدیث کې د رضی رسول صلی الله علیه وسلم چې کله تاسو ما وینئ بیا پاسئ، چې امام رانه نه وځي امام دې ولیدو، دا هغې سره پاسېده پکار دي. والله اعلم.